وځه. تا ته ما نه ویلې چې په دې دفتر کې کار کوې زما خبر به منې. تا زما خبره ونه منله. په یوې غلطۍ په بلې غلطۍ ما ستا د ورکېدو مکتوب راوړی دی، ځکه چې زه د حاجي رئیس خاص سړی یم. دا واخله او په کور کې نینې پخوه. وروره جرم مې کم او سزا مې ډیره. خیر دی وروره، ما ته د جرم په مطابق سزا راکا. ظلم مه کوه وروره، خیر دی. سمه ده، هېڅ خبره هم نشته. تا ته به ستا د جرم مطابق سزا در هېڅ هم درته نه یم، ځکه چې زړه مې در باندې وخوږېده. ته صرف د لټې د وینې ورک شه. تا خو خپل ظلم وکړه، خو زما یوه خبره واوره. زما د بچو 1000 دې واخیسته، هغه ځکه چې زه بل کار کوی نه شم. همدا مې مسلک و. ځوانه مخې ته دې ګوره، سترګې نه لرې، وړوند دی. زه ډېره بخښنه غواړم وروره، زه په سوچونو کې ډوب وم. هغه ځکه چې د وظیفې نه منفک کړی یم، اوس حیرانه پاتې یم چې څه وکړم. مه خفه کېږه ځوانه، که الله تعالی یو لاره درته بنده کړه نو 100 لارې نورې به درته خلاصې کړي. مننه. او صادقه ته کله راغلې؟ ملګریا ته څه فکر کوې چې په تا به سخته وي او زه به ناخبره یم؟ صادقه ساحله هېڅ تشویش مه کوه، راځه چې ځو. والکه تا ته ما نه دي ویلي چې په دې ساحو کې دې ونه ګورم؟ دا واخله. زما منفکي د حاجي رئیس ورور دا د ښار نه کله راغلی؟ دا خو به دې اورېدلی وي چې غر څومره لوړ وي خو په سر لار وي. خپل په رتبه مه نازېږه او غرور مه کوه. څوک چې غرور کوي دی انجام ده. شان خو را سره بد وکړو، خو زه باید ورسره ښه وکړم، ځکه چې همدې ته انسانیت وایي. پرېږدی چې نن لاړ شي، سبا ته یې بېرته راولم.